اللهی و برکاتو تاسو ته مونږ په خپل چینل کې حل کړی وي دوستانو مینوالو نن مونږ تاسو ته یو بل اهم ټاپک راوړی دی دوه بلبونه یو اے سی او بل ڈی سی بلب دوستانو په اے سی او په ڈی سی بلب کې څه فرق دی په اے سی بلب هغه بلب دی چې هغه الټرنیټنګ کرنټ وباسي د اے سی مطلب الټرنیټنګ کرنټ د ڈی سی مطلب ډایریکټ کرنٹ دوستانو ڈی سی چې کوم ډایریکټ کرنٹ اوباسي او اے سی چې کوم الټرنیټنګ کرنٹ اوباسي ډایریکټ کرنٹ مطلب څه دی او د الټرنیټ کرنٹ مطلب څه دی اوس تاسو سره زه د هغه ډایریکټ او د الټرنیټ کرنٹ مطلب مخامخ کوم الټرنیټنګ کل دوستانو چې هغه د بجلی وي دا کومه بجلی چې ساده شي د اوبو نه یا د پیټرول یا د وغیره نه چې کومه بجلی ساده شي هغه الټرنیټنګ کرنټ دی تاسو کتلی شئ دا کومه بجلی چې موږ په کور کې استعمالوو دا الټرنیټنګ کرنټ ده وباسي دا کومه بجلی چې موږ په کور کې استعمالوو د بجلی بل چې موږ ورکوو هغې کې اے سی ویلی شي نو اے سی بلب دا اے سی بلب دی دا د بجلی بلب دی دا یوازې دا په ڈی سی باندې نه لګي دا خالی په اے سی باندې لګي دا خالی په بجلی باندې لګي او تاسو کتلی شئ دا د چورو بلب دی بلب کی چورې دي یو یې ساده بلب یو یې چورې بلب ساده او چورو کې څه فرق دی دا نن تاسو سره د دې باره کې خو هم تفصیلي خبره کوم ساده بلب دوستانو چې هغه ډېر زیات زل سوځېدی شي نن سبا چې دا کوم ڈی سی بلبونه راوټي دي دا میډ ان چاینا دی میډ ان پاکستان نه دی دا میډ ان چاینا دی دې کوم بدلې بدلې کمپنیان راغلی دي د کم یو کمپنی ښه بلب وي د کم کمپنی ښه بلب نه وي خو تاسو کتلی شئ ایم وای لایټ دا ایم وای لایټ چې کومه کمپنی ده دا ډېر زیات ښه کمپنی ده دا کمپنی مونږ په کور کې استعمالوو د دې کمپنی بلبونه د دې کمپنی بلبونه ډېر زیات ښه دي تاسو کتلی شئ تاسو ته د دې بلب پوره مطمئنتیا ښیي چې دې بلب کې څه څه پنشتن دي د دې بلب مکمل تفصیل تاسو سره دلته دوی لیکلی وي تاسو وګورئ 13 واټ ټو 6500 کې اے سی 110-265 وي تاسو دا کتلی شئ بلب په خپله باندې دا اے سی بلب دی دا د بجلی بلب دی دا مونږ چې کومه بجلی په کور کې استعمالوو دا د اے سی بلب دی مونږ اوس تاسو ته وښیو دا ڈی سی بلب دی په دې باندې ښه موږ مخامخ لیکلي دي چې ڈی سی دا ډایریکټ کرنټ دی تاسو کتلی شئ خو تاسو دې بلب ته وګورئ دا د هغه بیټرو په لنګ سره شوي دي څنګه چې په بیټرۍ بلبونه مونږ بازار کې خرڅېږي بیټرۍ بلبونه مونږ د بازار نه راوړو هغې ته بیا تار وغیرہ ولګوو او هغه بیا په بیټرو کې استعمالوو نو تاسو کتلی شئ چې دا د بیټرۍ بلب دی دا ڈی سی بلب دی دا په بیټرۍ باندې لګي دا بلب چې کوم دی دا په یو پی ایس باندې هم لګي د یو پی ایس نه چې کومه بجلی راوځي یو پی ایس او بیټرۍ چې یوځای شي د هغې نه کومه بیټرۍ راوځي نو هغې کې دا اے سی بلب کار کوي دا ڈی سی بلب دی دا یوازې په بیټرۍ باندې کار کوي د بیټرۍ نه چې کومه بجلی راځي دا په هغې کې کار کوي دا د بجلی کې کار نه کوي خو دا چې تاسو په بجلی کې ولګوو نو دا به ډایریکټ سوځېدلی وي او د دې تاوان به په تاسو باندې راشي دا تاسو کتلی شئ دا ڈی سی بلب تاسو د هرې کمپنۍ راوړی شئ خو دوستانو مونږ چې کوم راوړی دی برایټ لایټ کمپنی ده برایټ لایټ کمپنی ده او ڈی سی 60 واټ بلب دی او اے ایس پروډکشن دی اے ایس پروډکشن دی دا ڈی سی بلب دی د ڈی سی بلب او د اے سی بلب تاسو نن وړی ټول چې په اے سی او په ڈی سی کې څه فرق دی اے سی چې کوم مونږ چې کور کې کومه بجلی استعمالوو په هغې باندې لګي او ڈی سی چې کوم د بیټرۍ نه ډایرک بجلی راځي دا په هغې باندې لګي دوستانو مینهوالو تاسو د اے سی ڈی سی بلب باره کې چې کوم تفصیل وو هغه هم تاسو وړېدو همدغرنګې نورو ښایسته معلوماتي ویډیوګانې لپاره زمون چینل سبسکرایب مې اړوي او زمون ویډیو لایک او کمنټ کې خپل رائے ضرور وایي دا غواړم نور خسته معلومات ویډیوګانې لپاره زمون چینل سبسکرایب کړئ والسلام.